وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن عياش بن عباس بن بكير بن عبد الله بن الأشد عن مسلم بن سعيد أن سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه وعنهم قال أن فتنة عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعنهم أشهد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بقواهي وركم جي رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنها ستكون فتنة وفتنة بي دا فتنة كما دا قتال بين المسلمين دي نور امتغش ديشي خدا تے مراد را ولی ذکر اس سیاق پہ قرینہ دا سیاق پہ جانے سباق دا حدیث دا دے جملے مخکنے سے تو وہی سیاق رستنے تو القائد فیہا خیر من القائم ناس پہ دے فتنہ کے بہتر دا قائم نرکے نا بس کور کے گئے موزہ ناس نا مراد دا کہ بالکل نظر مکاو ناس نا ظاہری ناس نا مراد چے کور کے بہت رے گئے نا ناس نا سمانا دا لکا نظر وسا مکاو ولی کہ نظر دے وطاو کہ پیوبا دے رحم راشی دے دا بل خلاف بہت رے گئے پدے قتال کے بشریک شے او کہ وہ ادرے دے ایو برت آواز کی ولے ناراضے فزور بدی بوزی پ پیسو پ لالچ بدی بوزی والقائم خیر من الماشی ولے زکہ ماشی خو پگی گردی تے خلا بیام ور غلے نہ دیکھا والماشی خیر من الساعی ماشی کی اسی پکی منڈے وے اسی منڈے وے تماشا کئی تما یو دوستے اگوی دما مور چے دکنا وے جے ساروزی ما سوتانا پورے دے کورنا وے دا پردے جنگ جگڑے خو اخی دی جنگول نہ کہی کوئی جماعت ہوتا نہ چھو پلانکی دے کے دو کو جگڑا ودا چلو شو دا چلو شو پلانکی دے کے دو کو جا وی بس دے خوخی کہ با ٹول رس پدی پس گردی جی کم دے با جگڑی کی دے تماشا ہو کم نو ماشی اگر تماشی والا تماشا با کیا خوال چھ سر با اخرے او ساعی ساعی خوی پرید گنانگار دے قالا افر ایت ان دخلا علا بیتی عثمان و توی گورا کہ داخل شو پا کور دما و بسطا یده الیہ ما وجنی قال کن کا ابن آدم بل دے کلا دی کہ خیر ابن آدم کیا گا حابیل دے ما انا بباسط یدی الیکا لے اقتلکا اگرچہ جواز شتا عزیمت دا دے رخصت شتا رخصت سرے قاتل دون دمکا او من قاتل دون دمہ فہو شہید من قاتل دون عرضہ فہو شہید من قاتل دون مالہ فہو شہید نو کہ پا مال چاہ ہم لوگ پا عزت چاہ ہم لوگ او یا پتا پا وجود چاہ ہم لوگ تا جنگو کو عمر شو شہید دے او کہ جمدے شو غازی شوے نو رخصت شتا غی حدیث نمائلو میں گئے او دا سے جہدے مولانا سے با عظیمت مواج نفرے شہدت سے لکھا دا فتنہ زکا وزت عثمان بس زان شہید کا او حابیل لار اختیار اکڑا شاہ بسے وکیل بابی آنے بے مرائی رضا وحمد آبی اللہ رب دیوہ بھی بکر دوہ بھی مسئول ما بھی باقر ما بھی موسیٰ وخر رشد رضی اللہ تعالی عنہ هذا حدیث حسن ورہ بعد ما ذا حدیث عن لیس ابن سعد وزاد فی هذا الاسلام رجلا وقد روی هذا الحدیث عن سعد رضی اللہ تعالی عنہ عن من النبی صلی اللہ علیہ وسلم من غیر هذا الوجہ باب ما جاء ستکم فتنة طاقت عن لیل المظلم وبه قال حدثنا قتیبة قال حدثنا عبد العزیز بن محمد عن العلاء بن عبد الرحمن عن ابیہ عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ عنہ بازی رو سبقتو کے پنے کو عمالو دا اغی فتنونا دا طور شپی دا ٹوٹو پشانتے بھئی ورے اس عملو کے بھی اپائے کہ عمل نشے کو لے سنگا عمل سنت اس مطابق اس جم جمعات تدہ گوری بھی جمعات نشتے دا عمل شو اس صدقے ورکو گوری بھی آنشے ورکو لے کبھی آدھے صدقہ مرکو زکاة تے مرکو دا سر پیسی ڈی دیمال شبر ہو لے گا بیا بسکے بیا دل تکلی کی ابن شپاتے کے دی وانڈے تا بدے اس عملو کے دا اغی فتنون فتنے عامی دی فتنے سو اغا قتل و قتال والا دی فتنے اغا دا بربنتوب ہم دی دا ٹوری فتنے دی ما مانا کردی دا پشان دا ٹوٹی دا شپیلہ کا سنگی شپا تو رہی اور نظر پکنے لگی دیکھے ومستا حق تا نظر نہ لگی سنگی تو رشپا کے سڑی دا کور نبار نو دی یرم آسوسی دیکھے ہم دا کور نبار نشتے یرم آسوسی سنگا چی تو رشپا کے ظالمان را خوارشی حیوانات و انسانان ٹول تلتا ہم ظالمان را خوارش سنگی تو رشپا کے تزان ساتے دیکھے ہم زان ساتے سنگی تو رشپا کے عمل نشے کولی چی دیرہ تو رہی دا کریں گے دیکھے ہم عمل نشے کولی وہ جر تشبیہ دیرے یصبح الرجل مؤمنا سوا کی بسڑی داخلی مومن بھائی مسلم نہ منافق بنی مومن بھائی وہ یوم سی کافر شپا کے وہ کافری پیسے بوالی دولت بوالی یا سہر با دا مسلمان دا قتل دا حرمت قائلی او دا شپی با بیا دا غصی شئی لکا دا حل قائل شئی نو حرام دا حلال ویل خو کفر دے ویمسی مؤمنا ویصبح کافرا یبی وحدهم دینه بعرض من الدنیا دین والا پیسو بانے خرسی پیسے با اخلی او بخبل دین با پریدی اور پسیل شاہ حدیث حسن صحیح وبه قال حدثنا سویر بن ناس قال حدثنا عبد اللہ بن مبارک قال حدثنا مامون عن زہری عن ہند بن حارثہ عن ام سلمہ رضی اللہ
ما ویلو چې اراد د عالم اجتاد لري حضور پاک دا متشکل شو ها ترجمه دې را ها ترجمه دې بخاری کې شبا فتنون فتنون وایا فتنون قطع الليل المسلم يصبح رجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيض اخر دينه بارض الدنيا وفي الباب عن ابي هريره وجندب ونعمان بن بشير وابي موسى رضي الله تعالى عنه هذا حديث غريب من هذا الوجه وبه قال حدثنا صالح يزيد ابن ابي حبيب متفرد دي علماء ويها وبه قال حدثنا صالح بن عبد الله قال حدثنا جعفر بن سليمان عن هشام عن الحسن قال كان يقول حسن بصري مراد دي ها دیو دا دی مومن او دا کافر خبر کی ما دا توکلا یقول فی هذا الحديث يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافر يمسي مؤمنا ويمسي كافرا فيصبح محرما لدم اخيه سبب دا مسلمان رور دا مسلمان رور مراد مسلمان وين حرام وي وعز مال او عزته ويمسي مستحيلا له او مستحيل دا حرام قطعي دا سبي لگی گیا لکا کافر ويمسي محرما بگانا با معمدی سبی حرام بگرنی دم درور او عزت او مال او سباکی بداخلی که مستحیل بی ولا شابت ها وبه قال حدثنا الحسن بن علي الخلال قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا شعبة عن سماك بن حرب عن القمة بن وائل بن حجر عن ابيه رضي الله تعالى عنه وعنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجل يساله فقال ارايت ان كان علينا امرا يمنعوننا من لقب الحق نرى كيد من بيت المال كم حق ده او يسالون من حق واري زكاتنا وغيرها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اسمعوا واطيعوا فانما عليهم ما حملوا فعليهم ما حملوا كي باغوي كم شي بار داغين بخذت تپوس كاي استاذ الحق دي وعليكم ما حملتم نقص كدي گناه كبيره كي باغي بخروج نكي تر سوچ كفر ني او كفرم غوري بعض وقت انسان ويدا دا كفر كار دي غا كفر ني بواح كفر بواح صبر كي دليل ده سري هم مضبوط او عام خلق وجدا دا كفر كارونه بیا خروج کولی شي او چې داسې نی نو صرف په کبایرو باندې خروج نشي کولی کما ها حدیث الحسن صحیح باب ما جاء في الهرج وبه قال حدثنا حدیث کتاب البخاري کې شبا وبه قال حدثنا هناد قال حدثنا ابو معاويه عن العمش عن شقيق عن نبي موسى رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان من ورائكم ايام ينفع فيها العلم ويكسب فيها الهرج قالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما الهرج قال القط وفي باب عن ابي هريره وخالد بن وليد وماقر بن يسار رضي الله تعالى عنه هذا حديث حسن صحيح هر دی ویری دی په حبشه کې قتل ته وی ها وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن المعلم بن زياد عن رده الى معاويه بن قرطه رده هغه نه نقل کی هغه تیرت کی باغي حواله کی رد هغه ته حواله په هغه ور کی یعنی هغه نه نقل کی ها رده الى معقل بن يسار رضي الله تعالى عنه وعن رده الى النبي صلى الله عليه وسلم قال العباده في الحج كهجره الي هذا حديث صحيح شابسي په دې کې دا کما ته هجرت کی ولی دغه خط قتال نه ځان وسات تے جنگ نہ جگڑو نہ رضا نو سات مسلمانان نو من کہ جے قفا او گوری ما دا تبیرو دا اغه وقت قتل و قتال کہ دا توائف حق او دا باطل فرق نہ معلومے گی او کدا سینی صلح او کا او کہ صلح نہ پس قاتل اللتی سنگ دے تبغی حتا تفیع الى امر اللہ ہاں هذا حديث صحيح مغرب انما نعرفه من حديث المعلم زياد عبادت پکے کولے نشے بیا عبادت کے بار روزی یو بدیدان سر رکا کی شاملے دی ہاں باب ما جاء في اتخاذ الصيف من خشب وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن أبي هريرة قد كي قلت تربى ومز زمانك ومت إجابت مراد ودعوتنا در قيامة پوري پورتا بنشي عثمان زمانك كي قلت لشي بدا ومقروانا دا ها إذا وضع الصيف في أمتي لم يرفع عنها إلى يوم القيامة هذا حديث صحيح راغي علي بن طالب ما بلارتا غديسا وي أهباني دا بلار نمدي نه وتبدعاه الى الخروج ما سروز شابه هذا لوي قوم وصلك د پسراغ کی تما سروز معاویه سے مقابله کی نو پلار و توی ور صبر وک ویر اعظم نو کور تلال نو داسه جیبا سړی په حدیث عمل کړو نو ته کی را وست نو تورا پکې د لرګی پراتا دل نه جوړ کړو نو د لرګی تورې ته را وستا وې دا تورا را سره د پیغمبر مبارک فرمایلی چې کله فتنه د مسلمانانو میاں کی جو جنگ جوړ شي نو د لرګی تورې جوړ کې دا را سره پدې د سروز او په دې را سره تلوي وی خذا فقال له ابي ان خليلي زما دوستي حضور پاک دي او ستاره تدې ما ته وصیت کړو چې دغه طرف الناس اختلاف راځي اختلاف د قتل قتال په بنیاد نو ان اتقي سبب من فقد اتخذته فدي خو خې ظهرت به په دغه تور د سروزم او کلینو پرېخه
اصل کې مولانا صاحب کو تاسو خیال ما خو تاسو ته نور تفصیل ویلې دي او مې څلور ډلې وي یو هغه چې د علي مرګي هغه ته هغه په حق ښکاري یو د معاویه مرګي هغه ته هغه اجتهادن په حق ښکاري ده یو هغه چې خاموش لکه ده دا خاموش بالکل دی به غږ نه کوم یو هغه چې هغې به خلق منې کول د جنګ نه لکه ابوبکر رضی اللہ عنہ ناغی بدا سے الفاظ ہوئے خلق موی القاتل المقتول کلا ہما فرنا مطلب نہ جدا دوار دی پدی بے ظاہر خلق مرعوب کل چی سکر دیو مر گفتے اللہ لار نشی تا جنگ پدی ختم شی شابا دار چاہ پل اتحاد دی ہاں دا پیغمبر مبارک ظاہر دا مطلب نو چی تورا دا جوڑا کا دا اگر مطلب دا چی سنگا دا تی دا لرگی تورا بان جنگ نکی جنگ مکاوا دا پا ظاہر عمل ہوگا شابا دا قتال بین المسلمین کلیندے مات کے او دا غی مدی وش لوے بظاہر ندی محمولو مطلب دا چی دا جنگ سامان میں استعمال ہوئے دور پسے شاہ او بھائی صحابو بالکل بظاہر عمل کرے ہاں لازم شے پدے کہ دخل و قور بار مرو دے قاعدین فی البیت شے جمم کور کا ودا سے وقت کے شابا کا خیر ابن آدم کی حابیل دی بل روایت کشتا ہاں شابا شابا نہ بس رکھو ہاں ٹیم دے